السلام عليكم. أول ما دا ساين وشيلو دي دا تا چه مخي ذرا غلاء وما نو پی لمبو بكي موجود کرده ده خونن ذرا غلاء ما نو بس دميتا ز روو تما دي گورينا چه لغو نكي شيم فرشي انشاءالله دو یو گڑن دے پخوانے او خالگو پیودش کے ریممرد کی جو کرے دے چاپ جنگونو کے قربانے کری دی مخیل دے دی اگو خالگو دے پورا اے پیودش دے پورا جو کرے دے نن خوڑی را خوستا ہوا دا نو ایوانو نبا پاتا لگی توسی تا چه هوا لگه ده و دیره خوستا فرش هوا ده دو کندار خونه که جل کرده ده پا دی گردن پا مین ده منی دی که بیا اینانا دی خالگو نومی دی و خبری دی دو دی فرست ورلد وو دی پورا مخیل ده دوزه جل شوه ده دکه چه 1914 تو 1918 نیپلی کری دو با کدیشی دی مشهور و خالگو نمیوی نو هوا اخپل آوره سمر خوستا هوا ده با دو ورا ویڈیو می ده با دی لوکیشن که جوڑا که نن دول سام تاریخ ده ڈیر زینو کے میں تنن ویڈیو گانے جوڑے گے انشاءاللہ دا سے بتا نوری ویڈیو گانے جوڑا ہوں زیب زیب سلام علیکم